سلام. اوس هم د یوې بجې خبرونه. ولسمشر غني کندهار ولایت ته د سفر په لړ کې له هوایي ډګره د کندهار ښار تر دوه لارې پورې جوړ شوی سړک پرانیست. ښاغلي غني یا سړک د خپلواکۍ د اتل شهید ستر جنرال عبدالرزاق په نوم ونوماوه. د ولسمشر ماڼۍ د معلوماتو له مخې دغه سړک چې 14.4 کیلومتره اوږدوالی او څه باندې 9 متره سوروالی لري د 2.8 میلیارد افغانیو په لګښت چې د دولت د پرمختیایي بودجې له لوري ورکړل شوي جوړ شوی دی. په ورته وخت کې ولسمشر غني د کندهار د لمریزې برېښنا د تولید شبکه نن له غرمې مخکې پرانیسته او ګټې اخیستنې ته یې وسپارله. دا پروژه چې په دوو برخو کې جوړه شوې د 10 میګا واټه برېښنا د تولید ظرفیت لري. د ولسمشرۍ ماڼۍ د معلوماتو له مخې دغه پروژه د خصوصي سکتور بودجې او د مالیې وزارت سبسایډي څخه د 9 میلیونه ډالرو په لګښت بشپړه شوې ده. له دې سره سم ولسمشر غني د کندهار هوایي ډګر نن رسما د احمدشاه بابا نړیوال هوایي ډګر په نامه ونوماوه. د ولسمشرۍ ماڼۍ د رسنیو دفتر مسؤلین وایي د دغه هوایي ډګر نوم د وزیرانو شورا د چارو د انسجام ریاست په وړاندیز او د ولسمشر له منظورۍ وروسته بدل شوی دی. ښاغلی غني چې نن سهار کندهار ولایت ته تللی ټاکل شوي د دغه ولایت له یو شمېر مشرانو، علماو، ځوانانو او ښځو سره هم په جلا جلا توګه وګوري. ملي دفاع وزارت وایي د طالبانو یو مهم قمندان د میدان وردګو په مرکز کې ووژل شو. د دغه وزارت د ویان مرستیال فواد امان زیاتوي دغه کس چې سید آغا نومیده تېره شپه د میدان ښار په شاوخوا سیمو کې په یوه هوایي برید کې له خپلو 14 کسانو سره یو ځای وژل شوی دی. د نوموړي په وینا وژل شوي کس د کابل د ډېریو ځانمرګو بریدونو په طرحه کولو کې لاس درلود. ولسمشر غني ملي تدارکاتو کمیسیون ته لارښوونه وکړه چې له ځنډ پرته په راتلونکو ټاکنو کې د اړتیا وړ پاتې تخنیکي لوازمو د برابرولو پړاوونه بشپړ کړي. ښاغلي غني تېره ورځ په همدې اړه جوړه شوې ناسته کې د ټاکنو پر شفافیت ټینګار وکړ او له نړیوالې ټولنې او د ټاکنو اړوندو بنسټونو یې هم وغوښتل چې د دغه بهیر د هر پړاو دقیقه څارنه وکړي. په دې ناسته کې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ترڅنګ د نړیوالې ټولنې غړو هم ګډون درلود، مالیې وزیر ژمنه وکړه چې له نړیوالې ټولنې سره په همغږۍ به د ټاکنو خپلواک کمیسیون د بودجې جزئیات ډېر ژر وروستی او په هغه کې به د دولت د بودجې او همدارنګه د نړیوالې ټولنې د مالي مرستو کچه مشخصه کړي. او د فاریاب اندخوی ولسوالۍ لپاره د طالبانو نومول شوی ولسوال له خپلو یو شمېر کسانو سره ووژل شو. د ملي دفاع وزارت ویاند روح الله احمدزی وایي دغه کس چې ملا راز محمد نومیده تېره ورځ د افغان ځواکونو په ګډو عملیاتو کې وژل شوی دی. د نوموړي په وینا په دې عملیاتو کې 9 نور طالبان هم وژل شوي دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، پاتې ورځ مو نیکمرغه.